ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا. عزيزانا، تیر جمعہ کی غیر حاضری دے بیمار ہے وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات باس باندھے خبر پاتے ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو وفات نا رستو صحابہ کرام دا فیصلہ اکڑا چھے انتخاب دا امارت پکار دے. حضور وفات شو اس دا امیر انتخاب پکار دغه وخت کی تو مدینہ منورہ کی دو ڈلی وی یو ڈل د انصار ہوا چاغا د مدینے باشندہ ہو او یو ڈل د مہاجرین ہوا چکمو د مکی نہ ہجرت کرے او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر مدینہ منورہ کی دی باب عمر نبار دا غزے کے دا بے رونی دی دا غون اولان دی دا تول صحابہ را جمش او کین استے او انتخاب دا امارت کو اہل مدینہ ہوئی چھے امیر بزمون گئی ولی چې دا زمون وطن دی په دې باندې باس و ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آرا پاسے دو او وہ فرمائل چې تاسو ټول یو حدیث واورئ. حدیث واورئ نو بیا هغې نه بعد چې څنګه م خوښوي هغسې وکړي. ټول صحابه سرنګون کېناستل ابو بکر صدیق فرمایل چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الائمة من قریش. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چھے امام چھے دے اغب دا قریش ہو نہیں. آل مدینہ چھے واؤ رہے دے
چې پیغمبر ویلی دی چې امام به د قریشو نه وي، نو په یو آواز ټول راپاڅېد او ویلي چې په قریشو کې به ابوبکر تا نه اوچت څوک وي. پیغمبر ویلی دی چې الائمت من قریش، امام به د قریشو نه وي، نو په قریشو کې خو تا نه لوی سړی مونږ ته څوک نه ښکاري. په یو آواز تمام اهل مکه او اهل مدینه د ابوبکر صدیق نه بیعت وکړو او هغه امام منتخب شو. بیا راغی، جنازه وشوه د رسول الله صلی الله علیه وسلم او دفن وشو. سحر ابوبکر صدیق نه بیعت وشو، غرمه دفن وشو، او مازیګر داسې صادرې ابوبکر صدیق په ولی اچولی دي او بازار ته روان. حضرت عمر ورته په مخه راغی، ویلې اینا چېرته ځې؟ ویل زما دا صادرې خرڅوما چې بال بچ اوړمې نشته، چې سوړم اوړه ورته والم، نو بیا به سبا نه د امارت کار شروع کړو. عزیزانو، لږ په کلو غوږونو باندې دې یو ټکی ته سوچ وکړئ چې سحر یو سړی د تمام سعودي عرب امین مقرر شو، او مازیګر له هغه بازار له صادرې په اوږه اچي یا وړي چې دا خرڅې کوم چې بچو له پې اوړه رو. یو ټکی تا مونږ ته سوچ پکار چې د ده کور به څنګه و، د ده لباس به څنګه و. تا د عقل خبرې نه دي او نه عقل دې ته رسي چې دا هم خلق و، دا هم بني آدم و، اوس دلته چې د چانا امین مقرر شي او امیر شي او صدر شي او لال کورتۍ شي او سبلات جوړ شي، دا غسالي بنگلې او محل ته روان په کوم رنگي، او د دې خلق سالي او د ابوبکر صدیق دا. نو دا خبرې اوس یو افسانی دي او کسی دی چې مونږه اورو یا ګورو. نور حقیقت چې سو پوری د اسلام دے داغه په مونږ کې بوی نشته. بوی مونږ ټول دروغ وای، ټول یو بل شي ته د زړه په سترګو وګورئ چې دا څنګه خلق دی. زبان تو دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا، زبان تو دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا، چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں، کہاں اسلام کی روح اٹھ گئی وطن سے غیرت، کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت، بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں، وہ
بت جن سے اڑتی نہیں اپنی ناکی مکھی، وہ بت جن سے اڑتی نہیں اپنی ناکی مکھی، خدا کی شان یہ بھی ہے خدا کے نقطہ چینوں میں، کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت، اے اسلام در نہ کم خلاڑو او دو وطن نہ غیرت کم خلاڑو، کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت، بٹھایا کفر کو نہ کر نبی کے ہم نشینوں میں، یہ بڑی نکتی تو سو چکے تھے. جس وقت کے انتخاب دا امارت کے دا او اہل مدینہ و اہل مکہ ناشتو پدغا وقت کے دو بی بیانے موجود ہوئے، یو بی بی عائشہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کشر بی بی فقیہا دا امت، او یو بی بی فاطمہ خاتون جنت دا پیغمبر لور. دا دے امیر پہ انتخاب کے بی بی فاطمہ و بی بی عائشہ ہم دے فقیہ موجود نوی ولی زکا چے دا خزے حق نشتا و نا آگے تا اجازت شتا چا پسڑوں کی کینی او یا انتخاب دا امارت کی ووٹ ورکی. اس پر ملک تا دے گوڑا سوچ ورتا کوا خزیتا حق نشتا چاگد کور باروزی کلیئر کٹ حکم دے دے خدای چی قرنا فی بیوت کننا قرنا نند اللہ داغ خلق ارمیگ مات کی چاچے دا انگریز قانون ترو سپورے پو پاکستان کے ساتھ لے گئے، اللہ دے داغی ارمیگ مات کی قرآن ہوں دے قانون نن پا دے المارو کے دڑو لاند پروت تے او دے پیرنگی قانون اغا دا شیشو پا المارو کے پروت دے پا دے ملکی دا دا انگریز قانون چیچا ترو سپورے ساتلے دے اللہ دے اور میں اکمال کی خدا دے عبد الاباد دا پارا جہنم نصیب کی او دا خپل رحمت بوئی دے ورطا خدا نخے چی پا کم ملکی دا خدا دا قانون گوندے بیزتی کی گی اگر ملک ددے قابل نہ دے جسو کی نامہ دے سری تو پکڑوائے کرنا فی بیوت کن کور کی کہنے نن دن پسارا کو ماں ماتا اگو رہی ما دا انگریزانو دا زمانے ڈمی لی دلی دی ڈمی ما اندی لی دلی دی ما سکڑی لی دلی دی ما یہودی لی دلی دی ما عیسائین لی دلی دی پا دا سی رنگ لکا پا سرک
چې کوم د پاکستان خزي رواني نو ما ډېر په لار باندې پتلو تاسې نه دي لیدلي لکه تاسې بیا اوس خو سب وخت نه زګورم پروردګار دې په ګیره د سپي متیازې وکړی کا ګیری والا خنزیر بچے به ورسره روان وي او بربنډې ښځې به راوړي اوس لس پنځلس منټه مخکې مم یو تیر شو دمره ګیری وه او بربنډه ښځه ورسره روانه ګیری والا نو چې ورځ تیریږي ګیرخرېلی په نالت کېږي ګیرو والا په نالت کېږي مولیان په نالت کېږي پیران په نالت کېږي چې ورځ تیریږي د خدای قهر په دې ملک نازلېږي ورځ تیریږي او بیا ښځو چې کوم حال جوړ کړی دی په ټانګو کې په رشکو کې دا سوزکۍ نه دي دا زمونږ مخې ته به ودرځي یو لویه بوره به تېرا کوزه شي په سړو کې به ناست دا ستا د ملک حال تاسو به ښه ورځ وګورئ ورشه په کابل کې دي کابل کې د طالبانو حکومت دی کابل کې د طالبانو کابل کې ستا د مور د میړه حکومت دی اور شو طالبان تک تو کابل کی چینی 3500 روپے بو رہے گا دلتا پختن ہوگا دغرو چین 3500 روپے دے دلتا پختن ہوگا طالبان تا کابل دا طالبان حکومت تے اللہ پا تمام دنیا خور کی نن خو دنیا ته هغې یو مثال او دا رزي ټول ورپسې د امریکې په وینا او د امریکې په شیطانت زه به د یو ملک خلاف یم زه به هغې د سپي بچي ملک ته ورشم نن پت پت شي پلانې امریکې ته لاړ پلانې امریکې ته لاړ پلانې امریکې ته لاړ که لیډران دي او کس حکمران طبقه ده بس امریکه ده امریکه ده امریکه ده امریکه ده امریکه ده دوی کعبه ده په داسې ملک کې اوسېږي پرون په لاره روانو دا د الله قهر دی چې په تاسو نازل دی او نور به نازلېږي نور به ګوري هلکان وي دو ټیرا د رشکی روان کړي کسٹم والا چې دې په دې سرکو باندې ګرځي چا سره کثیر چای وي نیسي کسا سره یو ټیری د رشکی قانون دی لاس کې واخستو رپو به نیسي او ټیر به تینا ډټسن کې واچي نو یو مزدور ویل جرلی بالولې جاړې ویل دو ټیرا را سره و د رشکی قائم را نونی وو یوی کسٹم والا اسال جوړ کړی دی پولیس والا اسال جوړ کړی دی تو ورشی په عدالتونو کې سال جوړ دی اوس یو بل شی درته راوویستو اول خو ډیشنټینا وکړه پوهېږئ په خبرو بیمار سړی یم کینې مخې جمې نه دا مونځونه پرېږدمه خبره نه پوهېږي لري کېږي اول خو ډیشنټینا د لاس مزدورکارو په کورونو باندې تاسو وګورئ پاس د ډیشنټینې جاله پرتی اوس بل شی را ووتو څه نامه یې ده کیبینټ نه بل څه نامه یې ده څنګه تیز نامه یې درځي نیټورک کیبل
اوس دا راووت د ټلیفون غوندې به په کوڅو کې ګرځي او زر روپۍ اډوانس او دوه سوه روپۍ میاشت د دولسو بجو نه رستو که چا د پاکستان زناکارو کې څه کمې کتلې نو هغه به بیا د امریکې او د فرانس او د جاپان او د چین او د دې علاقو زناګانې د شپې د دولسو بجو نه پس په هغه شي باندې ټلویزیون باندې ګوري. دې پسې چې مولیان ورپسې شو چې دا خو ګوره غلط کار دی، دا تاسو څه کوئ؟ ڈپٹی کمشنر بند کر چه بند کر اگه ہائی کورٹ تلا رہا ہائی کورٹ اجازت ور چه خیر نے مڑا داس دی گوری دیکھ داستا سو ملک دے او داستا سو وطن دے دا قوم دے دخویم چه دا قوم دا دین بدتر شنو خب تا سرا شروع گوره یه روز ما سرا تیره گئی پا دی بالا مانه گی دی بالا مانه گی خدای خبر چیزا شیطان اول دا اسمان نا پا بالا مانه گی را پریوته و کسی چرم دا دا ستمار زامن یو با تلویزیل پوکا کری یو با وی سی آر نیولی بل با ور سرا ٹیپ اغا شی نیولی دالکان بروانی او پا کرائے باندې با کور تا داوری تولش پپی مور و خز و خویندی دا گشتای ور تا تولش پناستی او ساری بیا دکان ترو عزیزان و زمان خو بالکل مایوس شو امید میں ختم شو پرون یا مولا را گلے ہو اس خلق جدا دماغ ناپڑی تیاری نو بیا دی غریبان خوب ہم سب بڑا خوشحال ہی کرنا رہ دا ہوئی دی بیجی گر مولا لونو بیا کرے دے و پلانے کرے مال ورتو آیا چھ خدای دے حلاک کا چھ حلاک خدای دے حلاک کا کہ زمان لور دا ثابت شی چھ پتیلی جمعات کیم سبق ویلے دے دا گیره با دستی پا متیازو کا لگا که زما کور تا تلویزن پا غلطه امران نواته دا گیره با دستی پا متیازو کا لگا که زما کور که ریڈیو وی زما کور که ٹی وی زما کور که جنکو پا سکول که سبق ویلی رش او کنی نستاسو دا خزی بایی را منده تا پوزم چا تڑیش دا ملک دے او دا وطن اس ابو بکر صدیق پا زکم جانا پیدا کو چی سہار تے بیعت شاہ دے او مازیگر سادر پوگا چولی دے او منڈی دے خرسول دروان کر لنگ اشلے دلے ہو نستن او تار نو ور سرا نو دا کیکر پازغی اغا سوریا گندلے ہو چستن او تار ور سرا تا با کم دینا پیدا اوی خبر نیم چو کم خواتا بزمان خبر نیم چو کم خواتا بزمان خدایا سشو هغا مالی دلی خلق لا نو عزیزان دا واو رہے او پا قلعو غگونے واو چه خزی دا پاکستان با انشاءاللہ پا پاکستان قیامت راولی خزی دا پاکستان باقی داف پا کلاو غبون واوری چی دا نوی شیو اس کم رووتو چی داخ پلو محلو تا پری ندی گوڑی
کسلک ډیر بیل در کې د حیا او د غیرت وی هغه در نه وزي دا خپل علاقو ته پرېږده. چا چې اجازت ورکړی دی الله دې اور به مار خدای دې هلاک کی چې هلاک شي. بیا په دې بازارونو کې تاسو ګورئ ٹانگ بتیرا شی د بیسکوپ فوٹوان بپے لگی دلی پرون میں کتھ ٹانگا تیرے دا بیسکوپ فوٹوان پہ لگی دلی انہوں جنہ کو پکی دا سی چکے اور ڈولکی ماری پکے اول دا ڈولکی والا رہونی سی اور پجوختا پہ وخی جائی چھو غلو سپیگمی دا سپیگمونے غل رہو دی برازیل بچی تا تا بل جا ڈوکیا ملاوی دل نم غگی دل نخ معلوم ملاوی گی وہ پسی چی گوری سوزا کیا بطیر داو گوری چی خدایم حلاک کا چی حلاک شئی حلاک شئی نو دا بیس کپونا خطول دنیا تا معلوم دی کانا نو بیا پسر اکونا ایڈوٹائز من سد پارا کوئی اور ڈولکی مارم ورتا کی نولی چی راشی نن پکی تاسی جی نیر آگا لیو راشی نن پکی تاسی را آگا لیو نن پکی تاسی تولا و رز خزی دیو کنجر توب دیو دم توب دیو دسری توب حال بطولا و اس پا ملکی انگو تو ساخیری خبر آو رہے ابو بکر صدیق پہ دور خلافت کی صدیق اکبر تخپلی بی بی ہوئے لی چھے انار تا میرے شوئے انار اگر تا لی بی بی مغزر اگر پیسی نیشتا کہ انار تا دیرے شوئے انو دستا پہ ناما چکم اوڑا رازی دا بیت المال پاو پا اوڑا دا اوڑا دی نو دا اتاو رضی پا نیم خیٹا روٹای اخوا او دا نیم نیم پا وڑا جمع کر نو دا بخرس کم و طالب پی انار رو آگے اتاو رضی پا نیم خیٹا روٹای اخوا نو آگا چی او سی روڑای جمع کر ویل دا والا خرس کم مال انار رو آگا آگا وڑا یا وڑا واپس ابو عبیدہ دا دا بیت المال مشروع آغاز سرائی جمع کرد وی کسو غریب را گئی دا اوڑا وڑا وارگا ما دیگر جا ابو بکر صدیق پور ترا گئی ویلی انار درا نورو ویلی نبی بی ویلی ولی ویلی آغا اوڑا ما بیا پا بیت المال کی جمع کرد او آدھر میں اوکرو چی دین پس پا زما دا خزی پا نم باندی نم پا اوڑا والی گی نیم پا معلومی گی دا چی زمان خضا پا نیم خیٹم گزارا کولی اسی بیم خضا تا بو آئی خضی خستا سشتا کن ستام شتا مبارک شتا خضا تا بدس یو آئی نو بی بی ور تاوی چی ولی ویلی بی بی دا امیر المومنین بی بی با علا انار خوری چی دا پتا ہو لگی چی دا تول قوم خزو انار خوری لی مانا دا چانی که خو بیرازی ہوگی دا چاپلار خو بیرازی ہوگی دا دا ابو بکر دا بی بی حال او دا دا ابو بکر حال دو جوڑے جامعے بھی یو جوڑا بے اوڑی کیا غستا ہو یو بے پجیبی کیا غستا ہو اس چے وفات کی گی اللہ اکبر صدوہ کالا و دریمی اشتی لدو حکومت سنسو کام